نون بھائی دی دے کہ موسر ایڈر ایفرٹس دم کڑی دی پدی مدرسے دی مسجد پتہ امیر کی منون بھائی آیا کنا سنگ صحیح بس بسم اللہ الرحمن الرحیم شبیر بھائی بس رپوس کو دی اتا او او دے کور بنے پر زبردست کور شو او لگا دی بنی اکثر خان کو تیرا زاک کو کرا بالکل چلو اے تر سکول دے غت دی دے نو دا پیدا ہو پچی ازے پچھے دے بنے دا شو کال مورے بدی کو اڑ کرن جوں روسی بالکل پٹے پہ کے روسی ہا پہ کے روسی اور بالکل پوک کور شو پچی چا کڑے دے کرا الا دې وتا چې موږ ورته یې اخیرا ذخیره ده بالکل اوس څه شي دوله رړو موږ کې روزي رړو موږ کې روزي اوس راو تر ازیب استا دې ورته خو کور شو کنه ډیر بهتري کور ورو موږ چې المورې د المورې د ولو څه نه غاړو دې کې مټ دې کې بدل ته موږ لکه شیشام لګو لگا شیشا و سلائیڈنگ بسیر ہوگی کنا او پوز دا غزے کی بم شیشا لگی نی آغی مخی غزے لگا ڈاک شو کنا غزے کور شو شو زی بانی کور شو بیشم اکساد بانی سی پاری او پکی روزی کرو مجدون او پکی روزی جماعت تے دس جماعت تے چی دو دو سپونو دو گرہ کنا ایک دو تین چار پانچ چی ست اٹھ اٹھ ساپا دی بلگو دو سو اتران زیت تقریبا ایو سف کی تیس پینتیس کا سون روزی بار وقتی بو لکا جامع مجد بوی پینزا وقتا جامع دا در ریگولر پیلی کی جی جی جامع بوی دیکی چی چا سن قسم دا آغا کڑای کنا تا ها جانی دا کنخا مالی دا آغا دی کبول منتو یوڑی بہترین بارو شو دا آنے والی نسل دی پورا دا دا اوگو دا دنیا بینو کو دا جماعت کو کوئیم دو کوئیم دو ایم بیش دا بو کوئیم دو ایم بیو دینا باج رائے خاکو چاچو بده کې سکه سنت کنټریبیوشن کړه چې سکه سنت وګوره خلکو ډیرو خلکو خبرې وي خبرې پاتې شي پاتې شي ډیرو خلکو وګړي کورو بلو آ ګټ آ خلکو وګړي چې کورو وي نو واخه دې شو کار بلو سمه په دې شروع واده کوم سمه راکاو کنو او دا مو ته وي دا په دې قسم قسم خبرې راټولې خبرې آلا هغه نه کوم شو آ خلک کوم شو چې په دې کې خپل ایزو نو بلډینګ په سوسو ګره په دې نن څه وخت په دې نن څه وخت د پروپور کو کور چې شي ولې په دې سمه کرونه کرونی دا نه چا نه شو تیږي صحیح نه چا نه شو تیږي دلته کې چې کوم دې یو مرګور وو بل دا د ګمول منډه ټول په ایمندورې انا ګوړې چې یو خپل منډه په ایمندورې والی دا بالکل او چې کوم دې کوزي پیسې مې انا نه په دې باندې بغیر دې تلیفون بغیر دې کمیشن نه بغیر دې اره خبر نه لا به دوی کای تاسو پیسې چا په بغړی بالکل تاسو پیسې چا په دې نه ویل دوی یا په چا تم خو په دې یا چا بیکور مزدور انجینر چې کډور نه وځي نو ولې بالکل الله دې وایي امين چا دا چې چا کړی تاسو تاسو کور دره مخ شه تاسو کور نه کړی بالکل دوه په شاره سي ور خدای کې نو دا دې ساي ایس پاتره لګي اوس درګیدا اوس اوس سي سي کړ پاتره دې نه لګي سبا به جوړي او دوه کور اوس دوه ځخه لري اخر دوه وړو مسلمان دې نه وځي دوه شي دې نه وځي نو دوه په پیزور وځي سو کالیمون وځي دو بیگینینګ دی دو به علی به تراسی دو تراسی دو چې تلونو یا الله رسول خبره په منبر بیا نه وي کې به کوسي کنټریبیوشن ویلې چې چې دلته کې کوسي پیغام ته امي دو څه بچ کړي دو دو بده بس چې ویر وي راي ته نه دی هغه دې په څه کنټریبیوشن په دې ته زه دای تیرا کوم نو ته مې څه نشو رسیدای کنه کوم پر څه هم دا دی مور خبره په توګه دی الله ته په عمر کې دی الله برکات او چې دا مزه نه خبره چې تیرا باندې دې ګوې چې مو دې دلې بول کو چې کوم څه دې دې دلې خو ته مو به نه کړې مولی دلې مو خو خپل لیدلې مو د رئیس ګیرانه شته مو د رئیس ګیرانه شته دغه چې مولی دلې په دلته کې دو له مو خپل ویلو کې بلې نو دو څو سره خبره نه وي د مو د کنستراکشن کورس مزدورونو په پدو په ونه ټیګه دورون تل وی د سامان په ستل رود له شو سامان په ستل رود له دا په دې سره سامان کور نه دي څه له سامان کور نه والا ای ته په عمر کې برکات شي الله ته تاسو دې کې دې کې چې تاسو مرکه سم د کاه شرط په ویلې دي کاه کلی دي کاه زه غونې دي چې چا په دې کې څنګه سم دا ونده والی او نمبر ګور غوړې وڅ دې ټوټر بهترین کور شو دور په دې کلی په ستا باندې ډېر بهترین کور شو دوی جمعه ته مدرسه دا مو شمول په دې سبا کې ټیکوي دې کې په یو پاکی دي دې کې مانون به یې کلی ولا ډېر دای چې روزو کې دې کې کلی مو شمول نشته نو دې کې خو په چا په باندې نه چا کو روي ولې کنه او روي ولې دې کنه دوخيله او کې دلته روي ولې فی سبیل الله او تاسو وروولې او تاسو ورته خپل سیکل یې خستی ټیبلټ یې موږ کړی دي ګیمونه موږ کړی دي لیبو ته پریده سپورتس اکټیویټی ته پریده خو دې خبرو ته نه پریده نو به مهرباني وکړي چې به دا اعتراض ما لکه لري کمپلین دا ما کوي چې دي کې کلی مو شمو نه شته دوه ټولو دی پوره دا کوي موږ کلی دا کا نه روسی دی او نه روسی دی او روسی دي چې او کله مو شو مونږ په سبا کې نه یې نو څه پیسې چې په دې کې راځي او څه پیسې چې په دې په دوه باندې ته پیسې لګي پردې مو شو کې کوي ته یې راځي کاغذ ورسي او ته کمای یالو کمای یالو یته کې دې دې ا چې سبا څه کې ا چې سبا ما سبا ته کې غره اې کې توا اې کې بالکل نه ته نو دوه ذخیره اخر دې بس مو ته په رامده څوک چې ته اوسې بس الله دې یالا دې ګورمنډه ټوک کوي پرې نو څه دې
یو څو دې بیا په سبو هارمون کې سبو به پر مسجد کې پر مسجد کې واځي دا باندې څو مقامات ولې دي چې انسان به اسره کې چې کاش مو د هدایت میرو وې کاش مو مو سره په طریقو باندې زندگی تیر کړی وې کاش مو پر نه پدې ټوکی ملګری نه وې مړه تر دې فلان خلیل په کې راغلی او آیات مو ته وزیوت نه لږی کاش په دې ټوکی د پر نه مو ملګری نه وې نو سبو سره سره سم کې دي خو چې ته غلط وینې غلط دې په سړې کې دي شو ته نو مونږ کې تا فشار وځي دې دې کې فشار وځي او اخرات کې ډیره مهرباني جزاک الله جی بزو منون بھائی اکنو